السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. لسهل بن سعد رضي الله عنه خرواتي ورسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يورد راوتي دير خوشالو. أبي طلحة رضي الله عنه ولا رسول الله صلى الله عليه وسلم باركت بأبي أنت وأمي يا رسول الله. اسمع مور پلار دي ترتا قربان سي يا رسول الله. نن ورځ ستا په مخ کې موږ خوشحالتیا احساسو، خوشحاله یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم اجل هو خوشحاله یم. اتانی جبریل آنفا، یو ساعت مخکې جبریل امین راته رالی او بیا راته وویل چې محمد صلی الله علیک ای رسول الله که ستا د امت څخه چا یو وار پر تا باندې درود ووایه الله جل جلاله به پر ده باندې لس رحمت نازل کی او لس نیکی به الله جل جلاله ورکی ومحا عنه بها 10 سیئات، لس گناهونه به په عمل نامه کې میټاو سی، خراب سی او لس درجې به په جنت کې بلند سی. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم ابي طلحه رضی الله عنه توای چې په دې خوشاله يم چې زما امت ته الله جل جلاله یو اعزاز ورکړ چې په یو ور درود ویلو باندې دیرش ګټې لاس ته راځي. لس ګناهونه میټاویږي، دا لس ګټې. لس نیکۍ په عمل نامه کې اضافه کېږي، دا 20 ګټې. لس درجې په جنت کې لوړېږي، دا سره 30 ګټې. دا د ګټې دي. یوه ګناه چې ټوله دنیا سره زر سي، چې پر یوه ګناه باندې سړی ورکړي چې هغه ګناه سړی په خرابه کې په میټاو کې، دغه لا هم دا دنیا پر لږ ده. او یوه نیکي رانیول چې دا ټوله دنیا سره زر سي، یوه نیکي رانسي ټوله دنیا پر ورکړي، لا هم دغه دنیا لږ ده. یوه درجه د جنت چې ټوله دنیا او ما فيها غرونه و دریابونه و ټول هر څه یې سره زر سي او پر ور یې کې یوه درجه د جنت لاسته راوړي، لا دا دنیا پر لږ د هغه درجه د جنت ډېره بلنده او غټه ده. نو یوه ګناه نه معافېږي چې دنیا ټول پر ور کې نه معافېږي، خو الله جل جلاله دلته ګوره موږ ته 10 ګناهونه را معافوي، 10 نیکۍ راکوي، 10 درجې په جنت کې زموږ بلندېږي او لوړېږي. نو هر هغه څوک چې درود ډېر وایي په جنت کې به درجې بلندې وي. په دنیا کې خو موږ کوشش کوو چې څومره خپل قصر، خپله ماڼۍ، خپل کور ښایسته کړو، لوړ یې کړو، مزین یې کړو، قوم تربور انډیوال ټولو ته خیال او فخر په وکړو. راځئ مسابقه فی الخیر وکړو، د آخرت په کارو کې مسابقه وکړو. هر هغه چا چې په دنیا کې ډېر درود وایي هغه به په ورځ قیامت ډېره غټه سرمایه ولري. الله جل جلاله دې زموږ ژبې په درود او زموږ ژبې دې الله جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په درود باندې مشغوله وګرځي. ابو عبدالله رحمت الله علیه مبارک یو واقعه ذکر کوي، وایي شیخ ابي الحسن بن حارث اللیثي رحمت الله علیه هغه وایي هغه څوک چې دی مشغوله و په خدمت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک او درود به پر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې وایه. یو وخت تنګسي ور باندې راغله، هیڅ نه درلوده او هلته اختر راغلی. په اختر کې که لویان مشران د کور شی نه وکیني او هغوی هېڅ مشکل نه لري. ماشومان بیا دا نه وایي چې زموږ پلار مسکین دی، ماشومان دا نه وایي چې زموږ پلار یې نه لري. ماشومان بیا د همسایه، ماشومان بیا د نورو خلکو سامانو ته ګوري، وایي پلانکې ښه ګوټونه اغوستي دي، نو تا ولې ماته نه دي راوړي پلار. نو د شیخ ابي الحسن رحمت الله علیه مبارک کره ډېره تنګ دستي وه، هېڅ شی نه و. نو وایي د اختر شپه راغله، دونه څه موږ نه وو چې سهار یې وخورو، دومره څه نه وو چې سهار یې واغوندو. وایي ډېره تکلیفجنه او ډېره زحمتګیره شپه وه. کوچنیان خو په درواغو په رښتیاو پرېیستل چې بس دی پرېوځئ سهار چې راکښېنئ ستاسو کالي به سر ته پراته وي، داسې
نو وایي اوس دې ته تعجب پاتې یو، په دې ته متحیر و حیران پاتې یو چې سهار خو دا ماشومان راکښېني او کالي غواړي، کالي نشته. نو دی وایي بس 1 ساعت و 2 ساعته د شپې تېر شول، د اختر شپه ده، دروازه وټکېدله. دروازه چې وټکېدله د زمانې د امیر زوی راغلی، چې هغه په زمانه کې په وخت کې ډېر مقتدر و. وایي موږ تعجب وکړو چې دا دروازه د چا وټکوله د شپې، چې ورووتو بیا امیر ولاړ دی، فوج ورسره دی. موږ حیران شو چې اوس دا څه پېښه ده. وایي دول اني رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم فی النوم. هغه امیر وایي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په خوب ولیدی، هغه د متقي امیر و خلیفه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ابا الحسن واولاده على فقر عظیم وخضب جسیم. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ول چې ابو الحسن او اولاد په ډیر زحمت او په تکلیف کې دي، ورسه الله تعالی ته پراخ رزق کړی دی، له ده سره کومک وکړه. نو وایي کور ته راننوتې، کپړې یې رااخیستې دي، د خوراک شیان یې رااخیستې دي. نو خلیفه د زمانې دی، امیر دی، مشر دی. خیاطان یې راوغوښتل ولهله یې تر سهاره پورې د دې کالي ور جوړ کړي. اول ور د کوچنیانو کالي ور جوړ کړي، لانهم لا صبر لهم، دوی صبر نه لري، بخلاف الکبار، مشران چې دي هغه صبر کولی سي. نو خیاطان کښېنستل، د دغه ابوالحسن د سرایو مخ ته تر سهاره پورې کالي ور وګنډل، د کوچنیانو، د ماشومانو، د لویانو ده. او هغه امیر، هغه خلیفه ډېر پیسې ورکړلې. نو چې کوم وخت سهار ماشومان راپورته کېږي، کالي هم سته، بوټونه هم سته، هر څه سته. دا ټول هغه د درود برکت و چې دغه ابوالحسن په رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک باندې ډېر درود وایه. تاسو باور وکړئ، که څوک غواړي چې د آخرت او د دنیا نجات لاسته راوړي، که څوک غواړي چې د آخرت او د دنیا په نعمتو کې ملبوس او ونغښتل سي، هغه دې نو د خپله ژبه مبارکه په درود باندې مشغوله وګرځي. او دغه رنګه عبدالله روز بادي رحمت الله علیه وایي زه پر یو سفر باندې روان وم، پر اوښ سپور وم یا پر خره سپور ولم. هغه اوښ مې وایي وتورېدی. تاسو که پر دا خره سپرسي یاست او یا پر اوښ سپرسي یاست، پر آس سپرسي یاست، سبحان الله، تر دا واقعې پورې د خپل د کوچنیوالي واقعه را په یاد شو. یو ځای طالبانو، زه وم، یو زما د ماما زوی و. نو ډېر لرې طالب وم. د جمعې شپه چې به م کور ته راورسولم، مدرسې خو نو نه وې، په هغه وخت کې ماجتان وه. نو له حجرې و له جوماته چې به کور ته تلم، پر لار نه یم پوهېدلی چې زما څونه ټیم وخت دی، په څونه وخت کې ورسېد. ځکه دا جمعې شپه ما ته د اختر شپه وله چې کور ته ورسېږم. له دې خوا به نو بیا لکه افغرونانه چې د پلار له کوره وځي، بس زړه به م نه کړي. نو لار به ډېره وه. ما کوچنیوالي کارونه وه، اوس لا الله دې عفو راته وکړي. دا د کوچیانو خره به وه، ورا به م یو خر را وګرځاوه، زه زما د ماما زوی و، پر سپاره سو، نه به کته پر پرته وه، نه یو دغه پر لڅ خره باندې به سپاره سولو. ورا چې کوم ځای چې موږ درس سبقان ویل چې هلته بورسندي سپاره به م خره ایله کړي. کوچیان خو ارام به نو بیا په خپل خر پسې ګرځېدل. نو خر به کله کله وتورېدی. نو چې سړی به بیداره و نو بیا نه وغورځاوه، او چې سړی به بیداره نه و ورسره به سړی وغورځېدی، سړی بیا هم چپه کړي وپې غورځاوه. نو دغه عبدالله رحمت الله علیه وایي هغه اوښ چې را سره و هغه وتورېدی. وایي مال الله الله. فقال الجمل، وایي هغه اوښ څه وایي؟ الله وصلی الله علی محمد. وایي اوښ درود ووایه. دا وایي زما اوښ چې هغه وتورېدی او یا وشوېدی، ما الله لفظ تر خوله راووتی. وایي د اوښ تر خوله د الله وصلی الله علی محمد الفاظ تر خوله راووتل.
نو حیوانات هم پر رسول الله اسلام درود وایي. حیوانات هم د الله پاکي بیانوي. حیوانات هم د الله جل جلاله په یاد کې ژوند تېروي. دا هر حیوان ځان ته خپل ذکر لري. کوتره ځان ته ذکر کوي، نو چرګک ځان ته ذکر کوي، هدهد، دا بلبلان، دا ټول ذکر کوي. خو هغه ثقلین غافله دي، انسان او پیری غافله دي. الله دې موږ له غفلت څخه راوباسي. الله جل جلاله دې زموږ ژبې په درود مشغوله وګرځي. الله جل جلاله دې زموږ ژبې د الله په ذکر مشغوله وګرځي. نجات د دنیا او د آخرت هغه په چا کې دي؟ په درود کې. سړی درود ډېر وایي، خوشبويي به مو ځي. کوم مجلس ته ورسئ هغه مجلس به په تاسو باندې خوشبويناکه ګرځي. په قبر کې به خوشبويناکه یاست. په قبر کې سبحان الله سبحان الله. چې څومره مینه وي د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم سره، چې په قبر کې ښخ کړلې، 10 منټه لا هم والله که دلته پاتې سې، ته به بیا تللی په جنت البقیع کې به د جانانو بغل ته پروت دي. ځکه چې څومره مینه وي د غومره په عالم برزخ کې رسول الله ته قرب ورزندیقت هلته وي. چې څومره مینه وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سره، د غومره پر حالت ته ځکندن د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک رابطه په زړه کې پیدا کیږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک مینه پیدا کیږي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک د هغه چا و ځکندن ته حاضریږي چې هغه څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم محب وي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک عاشق وي. واقعات مو ډېرې درته ذکر کړلې چې شیخ مبارک وایي پلار مې حج ته به وایي، پلار باندې مړ سو، مخ یې تک تور واوښتی، خوب مې لیدی، په دا خوب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک او خلفای راشدین یې راسي، رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک پر مخ لاس ورتیر کړي، مخ یې تک سپین واوړي. زه ورته وایم یا رسول الله، زه ورته وایم چې زما مور پلار دې تر تا قرباني، څوک یې څومره ښایسته مخ دې دی. وایي دی راته وایي زه ستاسو نبي یم صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم. او دی راته وایي چې د ستا پلار پر ما ډېر درود وایه، او نور غافل و په دنیا او په کاروبار لګیا و، نور یې چندانې کار نه و برابر د آخرت. نو هغه ډېر درود چې وایه هغه اوس نجات ورکړي. زه ورته راغلم، نو درود چې وایست اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد، بس دا تام درود دی. او که د لمانځه درود وایست خو بیخي ښه دی. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد، دا هم تام درود دی. او که د لمانځه درود سړی وایي پاکې خلو چې څونه الفاظ ډېرېږي په درود کې د غومره ثواب ډېرېږي. او که سړی وایي زه نور درود نسم ویلی، وخت نه لرم، یا مثلا ژبه مې نه پرې اوړي، یا که غلطېږم، هغه دې نو بیا دغه درود وایي اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد. ګوره په یو وار ویلو باندې 10 ګټې لاسته راځي. 10 نیکۍ، 10 ګناهونه میټاوول، او 10 درجې په جنت کې په یو وار. تاسې فکر وکړئ، یو وار باندې 10 ګټې، چې 2 واره وایي 80، چې 3 واره وایي 90، 4 واره درود وایي 100، او چې 8 واره ووایه 240 ګټې دې لاسته راغلي. سبحان الله. سعادة الدارین صفحه 160. او دغه رنګ القول البديع في الصلاة على حبيب الشفيع صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، صفحه 250 251.